بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به ان شاء الله مونږه د کلاس 9 د بیولوژي سیکنډ چپټر شروع کوو او د چپټر نوم زموږ سره سالوینګ ا بایولوژیکل پرابلم. ګوره د سالوینګ معنی دا حل کول، د څه شي حل کول. کلیر. او دلته کې بایولوژیکل پرابلم څه شي دی؟ پرابلم هم مسلې ته وایي، خو بایولوژیکل پرابلم څه ته وایي؟ د بایولوژیکل لفظ مطلب ژوندي څیز ته اشاره ده، لیوینګ تھنګ ته اشاره ده. د دې مطلب دا دی لکه سپوز دا زموږ سره لیوینګ ارګانیزم دی، که هر څه شی دی دې لیوینګ ارګانیزم ته د بل لیوینګ ارګانیزم نه بل که هر څه شی دی، لکه فرض کړه دا ا دی او دا بی دی. کلیر. د دې ارګانیزم نه دې بی ارګانیزم باندې سا اټیک وکړي، یا مطلب د دې ارګانیزم نه دې بل ارګانیزم ته څه مسله راغله، پریشان دی، خفه دی، نو دې ته موږ بایولوژیکل پرابلم وایو. که فرض کړه اوس دې بی جاندار ته مسله راغله، که هر څه مسله وه د بل ارګانیزم ده، نو دا مسله به موږ حل کوو، دا به داسې پرېږدو، نو دې ته موږ سالوینګ اف بایولوژیکل پرابلم وایو. اوس سالوینګ اف بایولوژیکل پرابلم چې موږ په کومه طریقه باندې حل کوو، دا موږ عام په توګه باندې نه حل کوو، یا مطلب داسې چې بل کس وایي چې هلکه دا په دې طریقه حل شو، داسې به نه وي. موږ به دا ټیک ټاک ساینټیفیکلی حل کوو، مطلب ساینټیفیک میتھډ باندې حل کوو. نو دلته کې کوم بایولوژیکل پرابلم چې دی، هغه بایولوژیکل پرابلم موږ په څه طریقه باندې حل کوو؟ بایولوژیکل میتھډ باندې. کلیر. بایولوژیکل میتھډ یا ساینټیفیک میتھډ په دې بیل کوم. نو دلته کې بیا زموږ سره دی بایولوژیکل میتھډ مختلف سټیپس دي، سټیپس اف بایولوژیکل میتھډ. لکه دا څو خبرې دي، څلور پنځه شپږ خبرې دي، خبرو نه پاس کېږي، نو هله به ته د دې جانتا د چې کومه مسله راغله دا به ته حل کولی شي. په هغه کې زموږ اولنی سټیپ دی ریکګنیشن اف بایولوژیکل پرابلم. د ریکګنیشن معنا اصل کې د پیژنګلو، مطلب یو څیز پیژندل. نو دلته کې ګوره په بایولوژیکل پرابلم کې به څه مسله فارمولیشن اف کوېسچن. لکه زه به دلته کې ګوره زموږ سره اصل مثال ملیریا دی په دې چپټر کې، هغه کې خیر په اګزامپل کې وایو، خو دلته به مونږ په دې سټیپس کې سټیپس زه تاسو به کوم په دې کې مونږ ملیریا مثال وایو، ځکه چې دا مطلب مشهور او په دې کتاب کې دی، نو تاسو به پوه شئ. لکه فرض کړو زموږ سره بایولوژیکل پرابلم څه شی دی؟ دا ملیریا ده که نه. نو سپوز چې دا ملیریا په کوم ځای کې وه، هغه ځای کې کوم خلک چې دې ملیریا وژل، ډېر شي کسان یې په هغه ټایم کې وژلي. نو اوله د بایولوژیکل پرابلم سټیپ چې کومه مطلب ته په بایولوژیکل میتھډ حل کوي، اولنی سټیپ یې څه دی؟ ریکګنیشن اف بایولوژیکل پرابلم. لکه سپوز دا ځای کې دی دلته کې د ملیریا د وجې نه د دنیا مریضان به مړه کېدل، ډېر ښه کسان د دې نه مړه کېدل. نو اوس فرض کړئ یو ساینټیسټ یا خلک راغی چې یاره موږ دا ملیریا د وجې نه خلک ولې مري، موږ د دې څه حل راوباسو. نو اولنۍ خبره څه ده؟ اولنۍ خبره دا ده چې بس دغه ساینټیسټ یا دغه خلکو په ذهن کې به یو سوال پیدا کېږي چې آخر دا ملیریا وژل ولې کوي. داسې سیمپل ټیک ده. اولنی سټیپ تا سټارټ واخیست چې دا ملیریا مرض دا د خلک ولې وژني. نو دا کوېسچن به یو کس په ذهن کې راځي. نو چې دا کوېسچن ستا په ذهن کې راغی، نو دې مطلب دا دی چې تا د بایولوژیکل میتھډ یا ساینټیفیک میتھډ یا د بایولوژیکل پرابلم د حل کولو اولنی سټیپ وکړو. د دې نه بعد بیا زموږ سره دی ابزرویشن. ابزرویشن اصل کې موږ مشاهدات ته وایو، لیده کاته. د دې مطلب دا دی لکه سپوز زموږ سره دغه سپیسیفیک ایریا ده. کلیر. په دې ایریا کې مطلب دې خلکو ته دا ملیریا کېږي که نه، نو دلته کې به اوس یو کس راشي ساینټیسټ یا څوک چې مطلب بایولوژیکل پرابلم حل کوي، دلته به راشي، دلته کې به دا وګوري، دلته به وګوري، یا فرض کړه دا بل علاقه ده او په دې علاقه کې ملیریا چاته نشته دی، نو دلته به مو ګورو، دلته به مو ګورو، مشاهدات به وکړي چې یاره دلته کې ملیریا لګي، دا په دې څه خبرې څه وجې دي. دلته کې به مو ګورو چې یاره دلته ملیریا دې خلکو نه لګي، دا څه وجه ده. نو یو خبره کوم کېدای شي تاسو په دې اوس چې کوم ټاپک راون کړی کېدای شي تاسو په دې باندې صحیح نه پوهېږئ. هر څیز دپاره اګزامپل پکار دی، مثال پکار دی. نو انشاءالله موږ به په بایولوژیکل پرابلم په ملیریا باندې مثال ورکوو. دا به که خیر دا خبره ولته په ډیټیل کوم. یو ساینټیسټ چې کوم ابزرویشن کوي، هغه ابزرویشن دی مطلب په څه باندې کولی شي؟ په 5 سینس آرګن باندې. 5 سینس آرګن مطلب دا دی زموږ په جسم کې 5 سینس آرګن دي. لکه فرض کړه دا یو انسان دی، دا د انوایرمنټ دی. په دې بار انوایرمنټ کې چې مطلب څه چینج راځي، څه تبدیلي راځي، نو دې انسان په جسم کې 15 سینس آرګن دي چې هغه به دا بار چینج محسوسولی شي. نو په دې کې زموږ سره یو دی آی، بل دی ایر، بل دی نوز، او بل زموږ سره دی ټنګ، او بل دی سکن. نو په دې 5 سینس آرګن باندې به یو ساینټیسټ یا یو کس ابزرویشن کولی شي. ډیفرنٹ شیونه مطلب موږ په دې 5 سینس آرګن باندې معلومولی شو. اوس دلته کې دا ابزرویشن بیا مزید زموږ سره په 2 قسمه باندې 2 ټایپس اف ابزرویشن دي. هغه کې یو ابزرویشن زموږ سره دی کوالټیټیو ابزرویشن. کوالټیټیو مینز معیار، معیاري ابزرویشن، او بل دی کوانټیټیټیو.
کوانټیټي نه وته کوانټیټي مطلب موږ مقدار ته وایو ټیک ده مقدار دا دوه ابزرویشن ساينټیست په بایولوژیکل پرابلم کې استعمال خو بده کې لکه فرض کړه یک نمبر د کوانټیټیو ابزرویشن ډیر زیات اکسپټیبل ساينټیست دغه وجه څه ده دغه وجه دا ده چې دا کوانټیټیو ابزرویشن د دې ته میجرمنټ کول شي پیمایش کول شي لکه فرض کړه د یو سیس تر لمبایي معلومه دومره میټر وګد یا دومره غاز وګد دی یا والیوم معلومه یا ټمپریچر معلومه دا بس میجربل مطلب لکه فرض کړه یو ځای دی د غي لمبایي 15 فوټ ته ٹھیک ده او یا یو سیس دغه ټمپریچر زموږ سره 100 ډیګري سنټیګریډ دی مثلا نو دا زموږ سره کوانټیټیو ابزرویشن دی او کوالټیټیو ابزرویشن مطلب دا دی لکه فرض کړه یو سیس کلر چیک کې نو کلر خو د څه پیته نشته د څه پیمانه نشته ته کلر په ناپ کې یا د اوسې ته مطلب ذایقه چیک کې یا د شي ته سمیل چیک کې نو دغه کوالټیټیو ابزرویشن هم ښې دي خو بنسبت کوانټیټیټیو ابزرویشن دومره ښې دي نو ساينټیست کوانټیټیټیو ابزرویشن باندې زیات فوکس ورکوي ځکه د هغې وجه دا ده چې دا میجریبل دي مطلب تر دې پیمایش ټیک ټاک ناپ کولی شي لنډه خبره دا ده ابزرویشن نه بعد بیا زموږ سره دی هایپاتیسس بس تاسو یو فرضي غوندې کې جواب وي فرضي غوندې کې جواب ګوره دلته کې تاسو لږ واپس دلته وګورئ ریکګنیشن بایولوژیکل پرابلم کې بس تا په ذهن کې کوېسچن راځي چې یاره د دې مسلې څه وجه ده لکه دلته موږ ملیریا لیکل ده که نه نو بهر ملیریا وژل کوي د خلکو په ذهن کې دا خبر راغله چې یاره ملیریا وژل ولې کوي نو بیا هغه کوېسچن جوړ شو نو بیا واپسې مطلب ابزرویشن وشو ابزرویشن که اته لیدل وشو یو ځای کې ملیریا کېږي بل ځای کې خلکو ته نه کېږي نو په هغه ځایونو کې خلک ابزرویشن وکړي چې څه وجه کېدی شي ابزرویشن بیا چې ابزرویشن وشو لکه فرض کړه په دې علاقه کې ملیریا کېږي او په دې علاقه کې ملیریا نه کېږي په دلته کې به بیا دا ساينټیست یو عارضي غوندې کې جواب ورکوي برک کوېسچن شوی دی که نه چې د یو مسلې وجه څه ده دلته کې ملیریا ویل دلته کې به ته یو عارضي غوندې کې مطلب پاسبل انسر د پاسبل انسر مطلب دا دی کېدای شي ستا کوم جواب چې ته ورکوې کېدای شي دا 100% چانس ده چې دا غلط شي او کېدای شي چې ټیک شي نو دلته کې به درته اوس مثال د ملیریا درکوم ګوره په ریکګنیشن اف بایولوژیکل پرابلم کې دوی ویلو چې کوېسچن چې مطلب what is the cause of malaria بیا هغې باندې مشاهدې وشوي مشاهدات څه دي هغه کې خیر په اگزامپل کې به ډیټیل وایو اوس پاسبل انسر دوی دا وایي چې یاره کېدای شي دا ملیریا د پلازموډیم نه لګي دا یو سټیټمنټ یو بیان جاری شو چې زموږ سره ملیریا تبه یا ملیریا چې کومه بیماري ده دا پاسبل انسر دوی ورکړو چې یاره دا به د پلازموډ یو قسم جرمز دی جراثیم دی د دې نه لګي نو بهرحال کېدای شي چې دا ټیک شي او کېدای شي دا ټیک نشي نو دا هایپاتیسس زموږ سره یو پاسبل انسر دی ما ورته اوس ویل چې یا ټیک کېدای شي یا غلطېدای شي دې هایپاتیسس بیا سمدستي دلته کې بل سټیپ شروع کېږي ډیډکشن د ډیډکشن مطلب دا به د اپ نه شروع کېږي او په دین به ختمېږي د دې خبرې څه مطلب دی لکه دلته په هایپاتیسس کې دا سټیټمنټ جاری شو که نه یو بیان جاری شو یو پاسبل انسر خلکو ورکړو چې یاره کېدای شي پلازموډیم د ملیریا وژوي نو دلته کې به بیا بل سټیټمنټ جاری کېږي بل یو چیلنجي سټیټمنټ وایي یو خبره چیلنج کول په دې کې به دا خبره کوي په ډیډکشن خبره ته کوم لکه فرض کړه دا کس وایي چې یاره تاسو وایي چې د ملیریا وجه زموږ سره پلازموډیم نو دی به دا سټیټمنټ جاری کړي بل بیان یو سټیټمنټ یو بیان یا یو جواب زموږ سره هایپاتیسس که نه بل زه د ډیډکشن خبره کوم ډیډکشن دوی دا وایي چې لکه فرض کړه دا کس وایي چې د ملیریا وجه څوک د پلازموډیم نو دا به ته وایي چې ټیک ته ته وایې چې د ملیریا وجه پلازموډیم دی او که فرض کړه د ملیریا وجه پلازموډیم وي نو بیا به د هر ملیریا مریض په جسم کې پلازموډیم ماست د اپ او د دین خبره باندې پوه شوئ که فرض کړه پلازموډیم د ملیریا وژي نو بیا به د څومره په دنیا کې په هر ګوټ کې د ملیریا مریض دی نو د هغو په وینه کې د هغو په بلډ کې به دا پلازموډیم ماست وي ضروري وي دې ته وایي ډیډکشن بیا په دې پسې ایکسپریمنټ دی ګوره ته اوس به دا هایپاتیسس ته ویل دی که نه هایپاتیسس ته څه ویل دی تا یو فرضي غوندې کې جواب پیش کړی دی چې د دې ملیریا وجه زموږ سره پلازموډیم دی نو په دې به ته بیا څه کوې ایکسپریمنټ به پکې دلته کې د دې هایپاتیسس او د ایکسپریمنټ منځ کې دا بیان بل راغلی که نه که فرض کړه د ملیریا وجه پلازموډیم وي نو بیا به د ټولو مریضانو په جسم کې پلازموډیم وي نو دا هایپاتیسس اوس موږ چیک کوو څنګه به چیک کوو ایکسپریمنټ به کوو تجربه به کوو نو تجربه ستاسو ټرو هم کېدای شي او فالس هم کېدای شي که ټرو شوه خو ټیک ده خو که غلطه شوه نو بیا خو دا بایولوژیکل پرابلم دی که نه دا خو مسله د ژوندو شیانو د ژوندي شي نه ژوندو شیانو ته مسله ده دا به پرېږدي نه دا بلکې
نوی هایپوتیز به پیش کې دلته تا هایپوتیز اوله پیش چې یاره د ملیریا وجه پلازموډیم ده سپوز که دا غلطه شو فالس شو نو دا بیا موږ پرېږدو نو بلکې موږ به بل څه هایپوتیز پیش کوو لکه د ملیریا به بله څه وجه ووایو بله وجه به ووایو بله وجه به ووایو نو یو خامخا به په تجربه باندې اخر کې یو شی ټیک شي که نه ها اوس دا ایکسپریمنټ دی دا ایکسپریمنټ که فرض که فالس شو غلط شو نوې هایپوتیز به جوړوي خو که فرض که ستاسو ټیک شو نو بیا به څه کوې چې ټیک شو نو کنکلوژن او ریپورټینګ د کنکلوژن څه مطلب دلته کې د دې ریکګنیشن او بایولوژیکل پرابلم نه واله د دې ایکسپریمنټ پورې چې تا دا څومره خبرې مبرې په دې خپل بایولوژیکل میتھډ کې یا په ساينټیفیک میتھډ کې وکړي دا ټول خبر به ته ځان سره کلیکټ کړي د دې به ته انالایسس وکړي مطلب یې د دې خبرې دا دی دا څه چې وشو لکه فرض که دا یا په چارټ باندې تصویر جوړول غواړي یا لیکل غواړي یا په انسو کې شمارل غواړي چې څومره څه دي دغه خپله ډیټا به ته مطلب کلیکټ کړي ډیټا به کلیکټ کړي ډیټا دې کلیکټ کړه خپل ټوټل هر څه د سیټینګ دی وکړو چې په څه طریقې ته اوس څنګه مناسب وي هغه کنکلوژن ته وکړم نو بیا به چلو کې دا ستاسو چې څه که چارټ دی که ډایګرام دی که ریټن فارم دی دا به راواخلې ستاسو چې کوم ډاکومنټس یا څه شي ځان سره تیار کړم دا به ویسي یو دلته کې په یو ملک کې خامخا خاص ساينټیفیک سنټر یې وي ټیک ده هغه سنټر ته به د خپل دغه ویسي دا تا چې څومره څه کړي دا ډیټا هغه ته وی چې یاره ما ورته ریسرچ کړل مطلب دا پبلش کړي نو هغه کې بیا د پبلش کولو قابل جو پبلش کړي که نو قابل جو بهر بیا به ته نوې کوشش کې نو دا زموږ سره د سالوینګ بایولوژیکل پرابلمز چې په کومه طریقه حل کیږي بایولوژیکل میتھډ یا ساينټیفیک میتھډ مطلب دا ساينټیفیک میتھډ موږ جست دا دغه ویل دا سټیپس ویل نو ان شاء الله چې کله موږ د ملیریا بیا په ډیټیل باندې مثال کوو بیا به ته په ریکګنیشن باندې پوه شي په ابزرویشن باندې پوه شي چې ابزرویشن په حقیقت کې څه شی دی ان شاء الله دا به ته په ډیټیل باندې پوه بیا به ته په هایپوتیسز مو پوه شي په ریډکشن په دې هر څه به خیر ته پوه شي دا شو زموږ سره شارټ کټ د دې بایولوژیکل میتھډ هغه سټیپس موږ ویل ان شاء الله په بل لیکچر کې به خیری موږ د ملیریا په ډیټیل وجه وایو چې واټ از د کاز اف ملیریا دا به زموږ نیکسټ ټاپک وي نو په دې کې به بیا ملاقات کیږي تھینک یو الله حافظ